درې زیناکار ملګري دوی چې به کله زینا کوله نو دوی به یو بل ترنګونه کول چې یاره پلانکي ځای ته راشئ او راځئ چې زینا وکړو. یو ځل داسې چل وشو چې د یو ملګري یوه جینۍ راویستې ده او بیټک ته یې به ولیده او په واشروم کې یې کېنولې ده د یېرې له وجې چې یاره دا جینۍ څوک ویني نو په واشروم کې دنده ناسته ده به دغه ټایم کې بجلي نشته دی دا زیناکار ملګری لګېدل د نور زیناکارانو ته یې رنګونه کړلي چې یاره پلانکي نمبر ځای ته راشئ او موږ هلته کې شی مې راویستی دی او راځئ چې دې سره زینا وکړو. نو کله چې د دې نورو ملګرو ته رنګونه کړلي جینۍ دنده په واشروم کې ناسته ده دا دوه هلکان پسې وروسته راغلي دي لاول دا یو ملګری تللی د چا چې راویستی لاول ده زینا کړې ده بیا ورپسې بل ملګری تللی هغه زینا کړې ده ورپسې د اخرنی نمبر کم کس چې تللی ده هم زینا کړې ده. خو د اخرنی کس چې څنګه لاړ او ده زینا کوله او په دې کې بجلي راله او ده زینا وکړه او لاندې چې د جینۍ ته وکتل نو دا جینۍ د دې هلک خور وه. هغه جینۍ د دې هلک خور وخته او د خپلې خور سره یې زینا وکړه. دې دوو ملګرو ته یې دا پته نه وه چې موږ چې دا کوم شی راویستی دی دا کومه جینۍ چې موږ د زینا دپاره راویستی دا د دې هلک خور ده. ولې دوی خو د زینا کې په زینا کې دوی وخته و دوی خو به د هر شي سره زینا کوله که توره سپینه زړه دا به یې نه کتل خو بس زینا به یې کوله. په اخر کې چې کله د زینا وکړه نو هغه د ده خور وخته خاتمه یې په څه باندې وشوه په زینا باندې وشوه. هم حقه په واشروم کې یو بوتل پروت و هغه یې مات کړو خپلې خور له یې مړې وشلوله بیا بار ته راووتو دوو ملګرو له یې مړې وشلولې او ځان یې هم په هغه ځای باندې مړ کړو د څه د وجې د زینا د وجې. ده ته پته وه که دا زه پرېږدمه نو دا ما دپاره لوی شرم دی ولې چې ما سره چې دا دوه کم کسان ناست دي دوی زما د خور سره زینا کړې ده. نو ملګرو لږ شانتې خدای خواران ته وګوره جولۍ درته خوروږمه د دې ټیک ټاکرو د دې زیناکارانو نه واوړئ لږ شانتې الله ته متوجه شئ. په اسلام آباد کې پرون دا ګلۍ شوي د الله به در باندې د کاڼو باران وکړي. د دې هلکانو نه تاسو عبرت واخلئ. قصه مې ته ځکه شارټ کټ وکړه تاسو ډېرې خبرې نه ګورئ.